یوه کونډه ښځه ولې مجبوره شوه چې د یو ماشوم سره یې زنا وکړه، بدکاري وکړه؟ دا ټول معلومات در سره هم په دې ویډیو کې شریک کوم. ویډیو د سر نه والا تر اخره پورې وګورئ ملګرو چې پوره په حقیقت باندې پوه شئ. خو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې که چېرته تاسو تر اوسه پورې زموږ د یوټیوب چینل پښتو انفو نوی سبسکرایب کړئ نو دا سبسکرایب کړئ. د دې نه علاوه په دې غنټۍ هم کلیک کړئ. دې سره به هر را روانه ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې ملاویږي. ګرانو قدرمنو دوستانو، ویل کېږي چې په یو علاقه کې یو ښځه اوسېده چې د هغې خاوند به په ښار کې مزدوري کوله. څه ورځې پسې ملګرو خاوند چې دی نو د یو ګاډي په حادثه کې وفات شو. د کونډې ښځې واړه واړه بچي هم لرل، خو د غریبۍ ناچارۍ پې دومره زور وکړو چې دی به بیا په کورونو کې کار کولو او دې ته به د مدد هر وخت ضرورت و. یو ګاونډي و ملګرو، ماشوم هلک و چې د هغه نه دې یو ورځ چې دی نو د کومک یعنې د مدد طلب وکړو چې د هغې په جواب کې ورته هغه ووایي که چېرې ته زما خواهش پوره کوې نو زه ستاسو چې دی نو مدد کوم، هله به در سره دا مدد کوم. دې ښځې دقه شانتې شروع واچوله او په ړومبي کې چې دی نو دی به د هغه ماشوم نه پیسې اخیستې او دا کار به یې ورسره کولو. وخت تېرېدو په هغه ماشوم باندې خپل کور والا هم پوه شو چې کله پوه شو نو هغه ماشوم یې د دې نه چې دی نه منع کړو او بله خبره دا ده چې دا ښځه یې د هغه کلي نه ویسته. اوس دا ښځه چې دی نو ملګرو په ښار کې خیرات زکات ټولوي او ټوله ورځ خیرونو پسې ګرځي. موږ له پکار دی ملګرو چې هر کله هم د یو غریب چې دی نو مدد کوو نو خاص د الله د رضا دپاره کوو، د دې لپاره نه چې پای کې زموږ دنیاوي یا چې کوم جسماني څه مقصد پروت وي. امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو هم خوښه شوي. که چېرې خوښه شي په یوټیوب کې د لایک بټن راکول مه هېروئ. انشاءالله تعالی د یو نوي ویډیو سره به بیا حاضرېږم. تر هغه ګړۍ پورې د الله په امان.